پس په وجود دا دانیم پکې راځي او سپولیم پکې راځي. ما ته به چټوره نه لګه چې دا او دا او دا بس ما راته خبره خلاصه کړه. مطلق د سرمنې دمونه خو منیم لا ولا او کنه او کنه زمانه بدله ده. ښه نو دا دم دی دمون دم د تخیمه دا به تاسو ام ابرمو امرا فانا مبرمون ځان سره ولیکئ ام ابرمو امرا فانا مبرمون. یاد لري شو ام ابرمو امرا فانا مبرمون دا به داسې کار وکړي اووه ځله به ووایې چوف پکې به بیا به اووه ځله ووایې چوف پکې بیا به اووه ځله ووایې چوف پکې خبرې ولې کوي اے جبلی اووه ځله به ووایې چوف پکې بیا مې څه ووایې بیا به اووه ځله ووایې چوف پکې بیا اووه ځله ووایې چوف پکې یو ځل به پکې درود شریف وایې هر ټایم چې پکې وایې خو یو ځل پکې په دې لومبو وو کې یا په دویمو وو کې یا په دریا درې واړو کې ورسره وایه درو شریف یو ځل وایه او په اخري ځل به په نری لالې توکې دا لالې به په توکې یاد لري شو بس چاته په کې څه وهم پاتې نه دی وځل به وې چوپ پکې بیا وځل چوپ پکې بیا وځل چوپ پکې یو ځل پکې درو شریف وایار یو ځل چی وي او اخر ځل کې په نری لالې اخر چوپ کې په کې لالې توکې دا ست دم شو اوس به دا دم په خول غواړي دا به کار نه کوي هله به کار کوي چې دا پوخ شي پوخوالی څه دی د جمعې په شپه به 1500 کره ته درود شریف وایې څو ځله 1500 کره ته به د جمعې په شپه د آیت نه درود شریف به وایې که درود شریف هم د 1500 کره ته ووې په دې نیت چې را دم مې پوخ شي نو بس دا ستا دم کار شروع وکړي او چې چاته دې اوخو د اجازه لکه استاذ ته ما اوخو لکنه او زماده اجازه کمزورې شوه زب اوس د جمعې پښ په بیا 1500 کار تا وې دې کې دا مسله ده چې چاته اوخه نو بیا چې خودون کې بس کوي دې به 1500 کار تا بیا درود شریف وای ها نو چې برس نوې پیدا شي کنه نوې لکه لومبه ښکار شي او درې ځله دې دم ک درې ورځې درې وخته درې ورځې وي او کدرې خدرې وخت په یو ورځ کې په درې وخته د مولې شي بالکل به ختم او چې زوړ برسی د زمانونو وخت باندې هغه بیا وخلي هغه بلک زیات دمه